شپک 50 کلن ناظر د خپلې لس کسیز کورنۍ د اړتیاو برابرون کیدی. زنجیر کراچی می یک مایه گنمین جی می موازم نشده قلفه دیگن خودان چی من تی دیدن جی کاروبار که نیه دیگه او را چی واس که نکوی دیش کس نمیه. With the head of the United Nations Refugee Agency. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنر له اسلامي امارت سره تعامل له روان بشري وضعیت نه د افغانستان د وتلو یوازینۍ لاره ګڼي. دا ډېره مهمه ده چې له طالبانو سره خبرې وشي څو ډاډ ترلاسه شي چې افغانستان د خپلو خلکو ملاتړ کولی شي. فکر کوم چې دا یوازې د نړیوالې ټولنې او پخپله د طالبانو ترمنځ د خبرو له لارې امکان لري. له واشنگتن پوسټ سره په دې مرکه کې ښاغلی ګرانډ زیاتوي چې د کنګل شویو پیسو ازادول او له افغانستان سره د پراختیایي مرستو بیرته پیلول د اسلامي امارت له هممهاله ګام اخیستلو او د ژمنو له پلي کولو سره تړلی دي. هغه افغانستان چې په 1996 او 1999 کلونو کې طالبانو ونیوه له اوسني افغانستان سره چې دوی نیولی لوی توپیر لري. طالبان باید په اوسني افغانستان کې ژوند وکړي او د خپلو مسؤلیتونو په ترسره کولو تعامل ورسره وکړي. هر ورځ له هوایي ډګر نه ډېر زیات بهرنیان ځي او راځي. همدغه د رسمیت لپاره یو بهترین آغاز ده او په دې برخه کې الحمدلله ډېر ښه روان یو. جامعه جهانی نمیتواند افغانستان را نادیده بگیرد و همچنان افغانستان به تعاملات رسمی در همه عرصه ها با جامعه جهانی نیاز دارد. د نړیوالو اړیکو شنون کې هم له نړۍ سره د افغانستان رسمي تعامل او اړیکې په هیواد کې د اوسنیو ستونزو حل لاره ګڼي. رسانیدن همکاری های بشر دوستانه ی جامعه بین المللی بدون تعامل با امارت اسلامی افغانستان امکان ناپذیر است. سره له دې چې ملګري ملتونه له اسلامي امارت سره خبرې پیچلې ګڼي، خو په ټولنه کې د ښځو حضور، د نجونو د ښوونځیو پرانیستل کېدل او د اسلامي امارت په حکومت کې د لږکیو د استازو حضور د جدي اړتیاو په توګه یادوي.